Bismillahirrahmanirrahim. Nutritional intervention for problem during pregnancy. Third part د maternal nutrition. په دې کې به اوس موږ چې کوم لکه nutritional intervention چې کوم pregnancy related problem هغه سیریز روانو نو 4 نمبر باندې inadequate weight gain چې صحیح weight gain ونشي inadequate weight gain during pregnancy increase the risk of giving birth to low birth weight LBW. اوس چې په پریګننسي کې د چا ویټ چې کوم نارمل هغه بی ام آی کې موږ ویل چې هغه ونشي نو هغه بیا چې کوم هغه چایلډ لیور کې نو هغه به لو برث ویټ کې لکه د هغه وزن به کمی بیا به د هغه ډیولپمنټ صحیح نه کېږي انفنټ بیبي ویټینګ لیس دین لکه نارمل چې کوم ویلیو د بیبي دپاره چې کله لیور کېږي دا 2500 ګرام دی دا بیا د دې نه کمی inadequate weight gain. The recommended weight gain for normal weight women is at the rate of 0.44 kg per week. Per week باندې 0.44 چې دی دومره weight gain پکار دی په یو ویک کې چې د دې نه کم نو بیا لکه نارمل نه دی. Underweight women more than 0.44 kg per week. اوس چې چا ویټ کمی انډر ویټ نو هغه بیا دې نه لږ سیوا پکار دی وایلس اوور ویټ ومن اباوټ 0.29 وایي چا ویټ سیوا نو هغه 2.9 kg 0.29 kg بیا پکار دی. And women pregnant with twins at least 0.44 kg per week. خو اوس چې کوم women چې هغه لکه twins ډیلیور کوي نو هغو هم د قمره ویټ ګین پکار دی. Inadequate weight gain may occur secondary to poor appetite related to nausea, vomiting, heartburn or smoking. وسو inadequate weight gain یو خو د دې د وجې کېږي چې په هغه ټایم کې موږ ویل ګنې په فسټ ټرایمسټر کې نازیا وومیټینګ یې هارټبرن یې پکې ځکه ګیسټرو انټسټینل چې کوم موومنټ یې هغه صحیح نه کېږي ریلیکسیشن شوی نو د هغې د وجې ویټ صحیح ګین نشي یا څوک سموکینګ کوي سګریټس کې کوم فیمیل نو د هغې به ویټ صحیح نه ګین کېږي. from an inadequate intake related to lack of knowledge or fear of gaining weight. یا بعضې خلکو ته نالج نه وي وایي هسې نه زه خوراک ډېر وکړم نو ویټ به مې ډېر زیات ګین شي نو د هغې د وجې خوراک صحیح نه کوي انورکزیا نروسا او بولیمیا نروسا دا به تاسو بیا ووایي په سایکالوجي کې دا ایټینګ ډسارډر دي نو دغه د وجې بعضې خلک لکه کوم چې ینګ ایج اډولسنس کوم فیمیل نو هغه دې د وجې خوراک بیا کم کوي. په چې کوم د بولیمیا نروسا د په دې بولیمیا نروسا کې د سایکولوژیکل ډسارډر چې په دې کې فیمیل یریږي زما ویټ ګین نشي نو خوراک وکړي خو دوباره بیا هغه الټی کوي نو د هغې د وجې دې بیمارۍ سایکولوژیکل ډسارډر دی بولیمیا نروسا وایي او انورکزیا نروسا کې اډول سره خوراک کوي نو دا دواړه به بیمارۍ نو د هغې د وجې ویټ صحیح نه ګین کېږي کم وشي. encourage the client to ask questions and verbalize feelings. کلاینټ انکریج زما نو کوېسچن وکړه چې څه د وجې ستا دا ویټ نه دی ګین شوی کو څه کوېسچن چې یا د خوراک ده نو ته به ورته بیا هغې ته به ته تسلي ورکړي چې دا خو نارمل ویټ دی او دا بیا کمیږي. advise the client that extra weight gain during pregnancy is quickly lost during lactation or through dieting after pregnancy. نو ته به هغه ته دا اډوایز وکړي دا نصیحت به ورته وکړي چې ستا دا کوم ایکسټرا ویټ گین کېږي دا چې بیا ته لیکټیشن کې ماشوم ته ملک ورکې برسټ فیډینګ کې په هغه کې بیا دا کمیږي نو بیا به داسې چې هغه بیا خپل نیوټریشن به بیرته برقرار وساتي. advise the client that if her diet is inadequate in calorie که ته هغه ته دا ووایې که چې ته کوم خوراک کې او دا به کیلوري کې کمی it probably inadequate in other nutrients او نور هم پکې nutrients کې کمی. advise the client that although the fetus can use maternal nutrient stores if the mother diet is inadequate. نو اوس ته هغې ته دا ووایې که نه چې لکه که ته خوراک کې او که نه کوې چې کوم ستا کوم کیلوري دي نو هغه بیا ستا نه چې کوم ستا پیټس دی هغه بیا د نه استعمال بیا به ته کمزورې پاتې کېږي نو بیا به دا ورته اډوایز کې. advise the client that an inadequate intake can adversely affect maternal health. ته ورته وایي چې صحیح خوراک نه کوي انټیک صحیح نه کوي نو ستا په هیلث باندې دې غلط اثر ایږي. poor iron intake leading to anemia بیا به تا ته انیمیا کېږي. انیمیا چې کله هیموګلوبین کمی راشي آر بي سي نو دې ته انیمیا وایي. and infant health او په infant health باندې هم شي کېدلی LBW low birth weight انیمیا او ته شي کېدلی other post natal complication او نور هغه بیا صحیح ډیولپمنټ ونه کېږي. post natal مین چې کله د پیدایش نه وروستو کوم ټایم نو هغه ته نورم کمپلیکیشن شي کېدی. اوس اکسیسیو ویټ ګین چې کله وشي لکه نارمل خو موږ چې کوم لیول د هغې نه نور سیوا وشي نو هغه ولې کېږي مې بی ریلیټډ ټو اوور ایټینګ زیات خوراک بعضې خلکو کوي سټرس ټینشن کې که نه اوس تاسو پته ده دوه قسمه خلک یو ټینشني خلک یو بل چې کوم نو هغه
لکه غمګین دا ټینشن والا چې کوم خلک دا سټرس والا دا خوراک ډیر کوي خو چې کوم خپه خلک هغه خوراک کم کوي نو سټرس کې بیا خلک خوراک ډیر کوي سټرس او انزایټي صحیح نو باقي کې دغه فرق دی چې په انزایټي کې بیا خلک خوراک نشي کولی په سټرس کې ډیر خوراک کوي ډیکریز ان فزیکل اکټیویټي او په دغه ټایم کې ظاهره خبره چې فزیکل اکټیویټي هغه کم کی د هغې د وجې اکسیسیو ویټ لکه سیوا شي Counsel the client on the recommended rate and quantity of weight gain associated with optimal maternal and infant health and successful breastfeeding. نو ته به کلاینټ دا اډوایز کی چې دومره لکه داسې کونسلینګ ولوکړي چې کوم ریکومنډډ ریټ دی چې کوم موږ بی ایم آی په لیول باندې خبره کړله چې دا دومره ویټ گین شي چې کوم میټرنل او انفنټ شي بیا د سکسسفل چې کوم سکسسفل بریسټ فیډینګ بیا وشي Explain the weight gain is distributed among the fetus, placenta and maternal tissue. دا مو ته explain کړه چې لکه فار ایگزامپل ستا کوم ویټ گین کیږي دا یوازې ستا ویټ گین نه دی چې پیټس او پلیسنټا د ټوټل ویټ پکې راځي set mutual agreeable weight gain goal بیا دا هغې څه میچولی چې هغې ته وایي چې څومره ځان مینج که خپل ویټ مینج کولی شي نو چې ښه داسې اګریبل چې هغه هم اګري چې زه دومره ویټ دغه شان یو ګول ډیولپ کړي دونه ویټ گین پکار دی substitute skim or low fat milk for whole milk چې کوم لو فیټ ملک دی نو هغه هول ملک لکه چې ډیر چې کوم هول ملک د هغې په ځای باندې کوم سکیم ملک دی سبسټیټیوټ چې د هغې نه موږ چې ورته په پښتو کې دا پیروی ورته وایو چې دا پکې نه وي نو چې دا استعمال بیک برویل اور سټیم فوډ انسټیډ اف فرایینګ و چې کوم په غوړو کې کوم خوراک کې یا ته فرایینګ وایي او بیک چې دی نو هسې په ساده اور پخول او برایل چې دی نو دا لکه سټیم داسې چې هغه ته پریشر جوړ کړي لکه کوم چې په کوکر کې مو خوراک او پخو یا برویل اصل کې دا کباب چې خلک پخوي په چې کباب کم کړی که نو دې ته اصل کې برویل وایي نو په دغه باندې چې د غوړو پکې کم مقدار اوس خو په کباب کې خلک ډېر غوړي استعمالوي خو لکه دا چې بیک یې لکه هسې په اور باندې پخ شوی دا خوراک بجای چې کوم فرایینګ یې کوم غوړ خوراک یې Eliminate empty calories, carbonated beverages, candy, rich dessert and traditional snack food. اوس چې کوم کینډي وغیره د بیوریجز چې کوم دا ډیو شو دا کوم بیکاره جوسونه شو دی یا چې کوم سنیک فوډ دی دا چیپس وغیره چې دا خلک خوري چې دا پکې الیمینیټ شي دی په ځای باندې یوز فیټس اینډ آیل سپیرنګلی او چې کوم فیټس آیل دي دا هم سپیرنګلی لکه په انصاف سره استعمال شي چې نه ډېر سیوا شي او نه کم شي نو دا چې کوم پالتو خوراکونه چې دا کم شي دی په ځای باندې داسې خوراک وکړي ویجیټیبل شو داسې فروټ شو چې هغې کې انرژي هم پکې تاته میلاویږي او ډایټ چې کوم نیوټرینټس دي چې کوم ضروري دي هغه هم پکې میلاویږي چې د دې په ځای باندې هغه استعمال شي اوس په دې کې میجر پرابلم ډایبیټیز ملایټس راځي چې هغې ته ګیسټیشنل ډایبیټیز ورته وایي نو دا خو اصل کې داسې چې دا یا د چا په جینیټک کې یا دغه شان ډیولپ شي نو بیا داسې که نه چې تاسو ته ما خبره کړې وه چې یو زموږ سره یو هارموني چې هغه ته پروجستران وایي پروجستران داسې چې پریګننسي دوران کې دا د دې مقدار ډېر سیوا شي سیوا شي دا پریګننسي لاست نشي ځکه دا په هر ځای کې ریلیکسیشن کوي نو یوټرس هم ریلیکس کړي چې ریلیکس کړي نو کنټریکشن نه کوي نو بیا هغه پریګننسي ریټین پاتې شي او پریګننسي لاست نشي خو د دې بل سایډ افیکټ دا دی چې دا ټوټل سیلز چې په باډي کوم دي دا په هغو سره بایند کېږي او هغه څه چې بایند شي هلته ریلیکسیشن وشي بیا دلته د چې کوم انسولین دی هغه سنسیټیوټي کمه کړي چې انسولین ته سنسیټیوټي کمه شي نو سیل ته بیا دغه نه میلاوي ګلوکوز ځکه چې موږ ویلو چې دا د انسولین داسې کار کوي لکه چابي چې څنګه چې څنګه کار کوي لکه دا ګلوکوز ته ګیټ کولاوي د سیل نو چې انسولین نه نو بیا به ګیټ نه کولاویږي ځکه چې هلته ورته سیل ریسپانس نه ورکوي الریډي چې کوم پروجستران دی نو هغه سنسیټیوټي د هغه کمه کړل انسولین ته نو زیاتره د هغې د وجې بیا ډایبیټیز کېږي خو دا بعضې خلکو ته کېږي بعضې ته نه کېږي بعضې د جینیټک پرابلم وي نو مخکې بیا دا ډسکس کوو چې ولې کېږي It characterized by abnormal glucose tolerance. دیکھیے abnormal glucose سیوا شي په بلډ کې require dietary management regardless of whether it was present before conception. په دې کې اوس لکه dietary management دا غواړي که هغه د established diabetes د pregnancy نه مخکې شوی are developed during gestation هغه ته به gestational diabetes وي موږ اوس ډسکس کو as a result of metabolic changes of pregnancy کې موږ ویل چې د پروجستران د وجې metabolic changes راځي نو د هغې د وجې ډایبیټیز کېږي Diabetes increase the risk of infection, especially urinary tract infection. اوس د دې
ریسک څه دي؟ یو خو دا چې انفیکشن سی واګي ځکه په یورین کې ګلوکوز راځي او ګلوکوز خو انرژي ورکوي، نو بکټیریا ته صحیح خوراک ملاوي، نو ځکه یو ټي آی زیاتر کېږي. پری اکلیمسیا هم کېږي. پری اکلیمسیا مخکې بیا ډسکس شوی د شارټ شان به یو پری اکلیمسیا هغه بیماری کنه چې کوم ستانه نارمل لا امیونټي دا په پلیسنټا اٹیک وکړي، چې اٹیک وکړي نو هغه ټوټل بلډ ویسل چې کومي نو هلته انفلامیشن وشي، ځکه امیونټي چې کوم دا اکټیویټ شي نو د هغې د وجې های بلډ پریشر بیا ارګن ډیمیج هم دا شي کولی، ځکه چې بار ارګن کې بلډ ویسل ته انفلامیشن وشو نو هلته ډیمیج وشي. نو پروټینوریا هم د دې یو ساین سمټم دی، ځکه چې پروټین چې کوم البومین وغیره دا بیا په یورین کې راځي. نو دا اکلیمسیا ده. بیا پری اکلیمسیا ده. بیا په اکلیمسیا دا د دې سیویر پام دی د پری اکلیمسیا په دې کې اوس بیا چې کوم سیزري جټکې اوس هم راځي، نو ډېر خطرناک کنډیشن نو یو دا د ډایبیټیز کمپلیکیشن دی. سپانټینیس ابارشن شي کېدلی، एकदम پریګننسي لاست کېدلی شي. ایکسټرا یوټراین کنسپشن شي کېدلی، کوم ته چې اکټوپک پریګننسي وایي. په تھرډ سیمسټر کې بیا تاسو په ډیټیل وایي چې اکټوپک پریګننسي ولې کوم دا یو کمپلیکیشن دی، لکه ایگزیکټ کاز نه دی چې خامخا به داسې کېږي، خو کېدی شي لکه ریسک یې شته. نیونیټل ډیت هم شي کېدلی. کانجینیټل ابنارملټي چې کوم هغه په جین کې د پیدایش نه وروسته کوم ابنارملټي راځي نو دا یې ریسک دی، لکه ضروري نه چې خامخا وپکې دا خو کېدی شي. Diabetes, gestation diabetes does not usually produce maternal complication. د دې نور داسې کمپلیکیشن نه وي، ځکه بیبي ته خو خپل په بیبي کې خپل انسولین پیدا کېږي، لکه بیبي ته چې کوم ګلوکوز د پلیسنټا په ترو باندې د خپل پنکریاز یا خپل انسولین پیدا کوي او بیبي ته انرژي الي، نو پرابلم، هغه څه پرابلم نه، خو هغه ډېر ګلوکوز عادت شي نو بیا سایز غټېږي، برث ډیفیکټ. بٹ اٹ کین میک ډیلیوري ډیفیکلټ. ډیلیوري ډیفیکلټ جوړ ځکه چې هغه سایز غټ شوی، بیکاز بیبیز بارن ټو gestation diabetes are usually large. دا په سایز کې غټ شوی which may increase the risk of postpartum hemorrhage. ځکه چې مدر دپاره بیا postpartum د ډیلیوري نه بعد بیا hemorrhage د بلیډینګ ډېر زیات چانس وي، نو دا یو ریسک شو، کمپلیکیشن شو. ډایبیټیز مینجمنټ مانیټر د پروګرس اینډ کورس اف پریګننسي اف اسټیبلیش ډایبیټیز. یو خو دا دی چې مخکې نه چا د ډایبیټیز دی د هغې دپاره کوم سپیشل ډایټ دی نو چې هغه میلاویږي، ځکه پروټین ورته پراپر مقدار کې میلاویږي. آیرن فولیټ مخکې بیا وایو. سکرین آل وومن فار gestation diabetes between 24 to 28 week of pregnancy. دا د ایم سی کیوز لپاره یاد ساتئ چې کوم د پریګننسي کمپلیکیشنز دي، که پری اکلیمسیا ده که ډایبیټیز دی، دا د 20 ویک نه بره دا بیا ګوري، د 28 نه د 24 نه 28 پورې دا پکې د ایم سی کیوز لپاره یاد ساتئ. چیک پار کیټونوریا ریګولرلی. کیټونوریا لپاره به هم ګوري، ځکه کیټونوریا موږ کیټون باډیز موږ ویل کنه کوم چې کوم ډایبیټیک کیټو اسیډوسس بیا کېږي، لکه ګلوکوز انرژي نه ورکوي نو هغه بیا په د پیټس نه خپله انرژي اخلي، نو کیټون باډیز بیا په یورین کې به درته چیک کړم دا کیټون باډیز چې په یورین کې راځي نو دا هم د ډایبیټیز یو ساین دی ستاسو. Diabetic management during pregnancy include nutrition therapy and possible multiple daily doses of insulin. په دې کې خو دا چې ته انسولین ورکړي او لکه نیوټریشن خیال ډېر وساتي، ځکه چې په پریګننسي کې که چا د ډایبیټیز یو کو نه خو ډایټ خو پکاري ضروري. Advise the client that pregnant diabetics require the same nutrient and weight gain as a non-diabetic pregnant women. نو ته به هغه ته دا لکه ضروري ده چې ته هغې ته دا ووایې چې که په دې پریګننسي کې که ډایبیټیز یو کو نه خو نارمل ویټ چې کوم چې چاته ډایبیټیز یو کو نه نو یو شان ویټ گین پکاري. شي از ناٹ آن ا ډایټ. په ډایټ باندې ډېر ساتل نه پکار. ویټ لاس اینډ فاسټینګ شوډ نیور بی انډرټیکن ډیورنګ پریګننسي. روجنیول فاسټینګ د ډېر وخت لپاره د خوراک نه پرهیز کول دا پکې نه دي پکار، ځکه چې بیا وروسته کمپلیکیشن جوړوي. کیلوري ریکوایرمنټ آر بیس آن فری پریګننسي ویټ. څونه کیلوري لکه موږ ویلو چې پری پریګننسي کې اوس فار ایگزامپل 1800 کیلوري پکار دي کې به 308 کېږي نو 2100 ته به رسي، نو دغه شان د هغې مطابق به کیلوري مو ته پرووایډ کړي، لکه خامخا د ضرورت دی. سجسټډ ګایډلاین از فالو. اوس ګایډلاین کوم دي؟ 30 کیلوري پر کېجي پر وومن اف نارمل ویټ بیفور کنسپشن. د لکه نارمل ویټ چې کوم دغه کیلوري به څونه 30 کیلو پر کېجي، لکه 300 موږ یادو هغه موږ ټوټل یادو، نو په پر کېجي به 30 کیلوري پکاري چې کوم نارمل ویټ وي د کوم وومن. اوس چې د چا ویټ لکه سی وایو د هغه لپاره 24 کیلوري پر کېجي پر وومن ویټینګ مور دین 120% اف ډیزایریبل ویټ بیفور کنسپشن. اوس چې د مخکې نه د هغې ویټ سیوا دی 120% دی، دومره سیوا دی نو بیا به لږ کم کیلوري پکاري. بیا د 36 نه 40 کیلوري پر کېجي پر وومن ویټینګ لیس دین 90% اف ډیزایریبل ویټ بیفور کنسپشن. اوس چې چا 90% کمی لکه په ویټ لاس کې نو هغه ته بیا لکه ډېره انرژي پکاري.
اوس دویم کمپلیکیشن زموږ سره انیمیا انیمیا ولې کېږي ځکه چې هلته بلډ ډېر پکار د پټل سرکولیشن دپاره نو د هغې د وجې بیا د آیرن کمی راځي د هغې د وجې انیمیا کېږي ځکه چې آیرن چې دی نو دا د هیموګلوبین مین فاټ دی ځکه هیموګلوبین د آیرن نه جوړ دی نو د هغې د وجې انیمیا کېږي نان پریګننټ وومن نان سموکر هو هیو ا هیموګلوبین بلو 12 ګرام پر ډیسیلیټر آر کنسیډر انیمیک اوس چې چا پریګننسي نه د هغې چې کله د 12 ګرام پر ډیسیلیټر نه د هغې چې کوم هیموګلوبین لیول کمیږي نو دې ته انیمیک ویلی کېږي او پریګننټ وومن نان سموکر چې سموکینګ نه کوي وی د هیموګلوبین بلو 11 ګرام پر ډیسیلیټر ان د فرست اینڈ تھرډ ټرایمسټر آر په فرست کې او په تھرډ ټرایمسټر کې بلو 10.5 ګرام پر ډیسیلیټر ان د سیکنډ ټرایمسټر آر کنسیډر انیمیک اوس که په فرست ټرایمسټر کې او په تھرډ کې دا د 11 کمی نو دې ته انیمیک ویلی کېږي او په سیکنډ ټرایمسټر کې 10.5 نه کمی نو دا انیمیک کنسیډر کېږي چې د انیمیا شوي ده نو دې منیجمنټ به اوس څنګه مخکې وایو بیا انیمیک منیجمنټ a therapeutic dose of 60 mg to 120 mg per day 60 نور 120 ملي ګرام پورې فکاري اپ elemental iron is prescribed. In addition, a low dose vitamin mineral supplement is prescribed to ensure adequate amount of copper and zinc. کاپر او زنک هم پکار دي کاپر او زنک مخکې بیا وایو پیکا چې کوم دا فیمیل اکثر پرګنسي دوران کې بیا دا خاورې خټې خوري نو هغه بیا چې ونه شي ځکه د زنک کمی چې راشي نو د هغې د وجې بیا خلکو خاورو ته زړه کېږي نو دا مو څه پکار او آیرن خو هیموګلوبین تاله جوړ کړي د آر ډي چې کوم ریکوایر ډایټري الاینس دی څومره فکاري 400 mcg of folate during pregnancy can be met by a well chosen diet folate پکې هم پکاري 400 ځکه فولېټ چې دی یو خو دا چې دا نیورل ټیوب ډیولپمنټ کوي نیورل ټیوب څه شی دا د دې نه بیا وروستو چې کوم نیورل مطلب چې نیوران نرو سیسټم سره ریلیټډ بیا دا سپاینل کارډ او برین چې دا نیورل ټیوب نه جوړېږي چې دې صحیح ډیولپمنټ وشي او فولېټ بل د دې لپاره ضروري دی موږ الریډي ویلم چې په دې کې ریپډ ډیویژن کېږي او فولېټ چې دی دا د پولیک اسید درکوي پولیک اسید نه بیا چې کوم دا پیورین او پایریمیډین دی اډینین ګوانین تایمین دا د لکه د کروموسوم بیسک یونټس دي که نه نو دا تا ته هغه درکوي چې ځکه چې ریپډ ډیویژن کېږي سپلیمنټ اف فولېټ آر ریکمنډډ فار پریګننټ وومن هو آر ناٹ میټینګ دیئر لیول اف انټیک اوس چې صحیح انټیک لیول نه کېږي نو پکار چې فولېټ هم سره بیا اخلي ځکه ضروري دی اوس بل پرابلم دی په دې کې pregnancy induced hypertension کوم د جی فی آی ایچ وای نو دا اصل کې داسې کېږي چې یا خو پریګننسي انډیوس شي کله پریګننسي وشي نو دې داسې کاز معلوم نه دی خو مخکې اوس وایي چې د څه د وجې دې ته ریسکي نو دا په پریګننسي دوران کې هایپرټنشن وشي لکه بلډ پریشر های شي پریګننسي انډیوس هایپرټنشن آر ټاکزیمیا ویل چې اکلیمسیا پری اکلیمسیا ته وایي is a hypertensive syndrome that occur in approximately 6 to 7% of all pregnancies. تقریبا د 6 نه والا 7% پورې pregnancies کې دا کېږي. Severe cases are associated with increased risk of maternal, fetal and neonatal death. دې کې ډیث شي کېدلی ځکه میټرنل هم شي کېدلی یا هیمریج وشي لکه سټروک وشي بره دماغ برین کې رګ وشلیږي هغه هم پکې نیونیټل ډیث هم شي کېدی although the exact cause is unknown. exact cause یې نه دی معلوم چې دا ولې کېږي خو لکه کېدی شي چې دا جینیټک پرابلم وي اوس risk factor for pregnancy induced hypertension اوس چاته د چانس سیوا دی پورلی نرش دا صحیح نیوټریشن نه میلاویږي فریمی ګریویډا یا فسٹ ټایم پریمی ګریویډا فسٹ ټایم پریګننسي ته وایي یا فسٹ پریګننسي نو هغې ته هم دا چانس دی وایي اکنامکلی ډیفرایوډ یا اکنامکلی چا د روپو وس نه کېږي محرومه ډیفرایوډ محرومه ویری ینګ آر ویری اولډ یا خو ډېر ینګ یا اوړي نو هغې ته هم چانس دی چې دا هایپرټنشن وشي او بیسا انډر ویټ یا ویټ سیوا یا کمی advice goes the management څنګه advise client at risk for eclampsia to consume a liberal intake of calories نو اوس هغه client چې هغه تاته پته لګي چې risk کې دی که نه نو دا چې liberal intake of calories لکه کله یو خوراک کله بل liberal موږ دا ډېر liberal کس دی liberal هغه ته وایي چې دا flexible چې په ځان کې چینج راولي نو که پروټین دی که کیلشیم دی که سالټ دی فوډ ټو ټیسټ لکه دا دی به داسې فلیکسیبلټي لکه کله د یو ډایټ استعمالوي کله بل که نه چې لکه د هغې د وجې هایپرټنشن یې نه سیوا کېږي لکه ډېر زیات سالټ استعمالول د هغې د وجې بلډ پریشر های کېږي نو ځکه لیبرل انټیک اف کیلوري زیات کلی دی
اوس ریسک فیکټر فار پور نیوټریشنل سټرس ډیورینګ پریګنینسي. اوس چې کوم نیوټریشن د چا نیوټریشن کمی نو هغې ته ریسک فیکټر کم دي چې لکه هغه کم خلک په ریسک فیکټر کې د هغو ته به نیوټریشن کمی په پریګنینسي کې راځي. نو اول پری پارټم ویټ چې کله پری پارټم ویټ څومره د پریګنینسي نه مخکې چې کوم ویټ دا لیس دین 85% یا سیوای د 120% نه اپ آیډیل ویټ نو هغې ته چانس شي چې دا نیوټریشنل سټیټس یې کمزوري په پریګنینسي کې. یوز اف تھراپیوټک ډایټ فار کرونیک ډیزیز یا چاته کرونیک ډیزیز دی فار ایگزامپل چاته هایپر ټینشن دی نور داسې پرابلم دی ورته یا تر مخکې نه شوګر دی نو هغې ته لکه ریسک شته چې نیوټریشنل سټیټس یې کمزوری پوري. یوز اف الکوهل ټوبیکو اور ډرګز یا څوک ډرګ استعمالوي نو هغو ته هم شي کیدلی. فوډ پیډزم یا هغه خوراک کوي چې هغې لکه نیوټریشنل ویلیو نه وي لکه دا فاسټ فوډ چې دي نیوټریشن نه صرف هسې د ذایقې دپاره خلک استعمالوي نو چې داسې خوراک کوي یا انبیلنس ډایټ اخلي یا پیکا موږ ویلي دا یو سایکولوجیکل ډسارډر دی. اکثر په پریګنینسي کې ډایټ چې څوک صحیح نه استعمالوي لکه آیرن فولیټ دا ټوټل په نارمل مقدار کې نه علي نو بیا یې خاورو ته زړه کېږي. دا ماشومانو ته هم اکثر کېږي. بیا د دې لپاره ماشومانو لپاره بیا کیلشیم پی یو شربت دا راځي که نه اوس که د چا ماشومان خاورې خوري نو هغه دپاره کیلشیم وال څه سیرپ یو راولي شربت نو بیا هغه ښه کېږي نو دا اکثر په دې کې ډیولپ کېږي په پریګنینسي دوران کې صحیح ډایټ نه نو پیکا نو دا خلک بیا په ریسک کې چې پور ډایټ استعمال کړي. ټینز اینڈ وومن اولډر دین 40 year of ایج یا ټینیجر د 13 نه والا 19 پورې په دې ټایم کې چاته پریګنینسي راشي دیو ته هم رسکي. پور ابسټیټک هسټري یا د مخکې نه چې کوم ابسټیټک هسټري ده چې کوم دا ګاینکولوجیک هسټري ده پریګنینسیز دا د مخکې نه پوري لکه د مخکې نه ماشومان چې ال بي ډبلیو وي لو برث ویټ سټیل برث یا د مخکې سټیل برث هغې ته وایي کله چې پریګنینسي لاست شي خو د 20 ویک نه بعد لکه د پریګنینسي 20 ویک شوي او یا خو ټیم پوره شي خو بیا هم چې کله برث یې وشي ماشوم پیدا شي نو هغه بیا مړي یا ابارشن یې شوی د مخکې نه یا پیټل انوملیز پیټل کې ماشوم یو لکه پریګنینسي شوی هغه اب نارملي پاکي یا لاس صحیح نه یا خپې صحیح نه نو هغه په ریسک کې دی. د هایپریټي ملټیفیرا هایپریټي ملټیپلر یو شان چې بار پریګنینسیز شوي دي ته هایپریټي او ملټیفیرا ورته وایي نو هغې ته څه نیوټریشن ریسک کې وده چې لو پور نیوټریشن ورته میلاو شي. ریپیټیټیو پریګنینسیز ایټ شارټ انټرول یا پریګنینسي شوي خو لکه یو ماشوم وشي نو 2-3 میاشتې بعد بیا بلې کال په کال باندې که نه نو لکه ډېر ریپیټیټیو وي نو هغو ته د ډایټ ریسک کې لو سوشیو اکنامک سټیټس یا اکنامیکلی پیسې ورسره کمې سوسایټي کې داسې ډایټ صحیح نه وي نو هغې وجه هم شي کېدی. chronic pre-existing medical problems such as hypertension, diabetes, heart disease, pulmonary disease, renal disease یا د مخکې نه ورته پرابلم یا ګردې فیلي یا هارت ډیزیز یو د هغې د وجې هم شي کېدی. الټیمیټلی فري نیټل کیر او یا چې کوم د پریګنینسي نه مخکې کوم پری نیټل کیر نو هغه ان ټایملی لکه صحیح په ټایم باندې د هغې کیر یې نه کولی کوم چې پریګنینسي نه مخکې چې کوم کیر نو دا زموږ سره په ریسک کې کېدلی شي.